رقیب صاحب په ګران وزیرستان شهر یو کور په لوګي ته خیر دی ارشاد درودونه دا اسما کا امید صرف دوا شعر دي چې زو قسمت لډېر وخت ګیلمن یو سره زو قسمت لډېر وخت ګیلمن یو سره مونږ له مودو نه کړې نه دي په خندا خبرې او چا ورله جنګ ښودلو چا ورله تیاره ښودله چا ورله جنګ ښودلو چا ورله تیاره ښودله ساده پښتون ته چا ونه کړې د رڼا خبرې مننه غزل د امید صاحب چې جوړ شو پرې ماتم په شنه وطن اورونه بل شول جوړ شو پرې ماتم په شنه وطن اورونه بل شول هر خوا چغې نارې شوې په هر تن اورونه بل شول او د خاوره یې د نورو د لمبو څخه ساتله د خاوره یې د نورو د لمبو څخه ساتله نن ځکه د دې خاورې په تیښتن اورونه بل شول او په ګران وزیرستان شهر یو کور په لوګي تور شو د ګران وزیرستان په هر چمن اورونه بل شول سار صاحب شعر ده چې د اوښکو ډکو سترګو کې رانجه د چا مجال شه د پیغلو مو د سترګو په لمن اورونه بل شول او په لر بر پښتونخوا کې د لمبو باران شروع امید صاحب په لر بر پښتونخوا کې د لمبو باران شروع د لر بر پښتونخوا په ټول بدن اورونه بل شول او زما زخم د اورو دومره ګرم و زرمانه زما زخم د اورو دومره ګرم و زرمانه چې کله مې ګنډلو نو پستن اورونه بل شول مننه امید صاحب ډېره زما زخم د اورو دومره ګرم و زرمانه چې کله مې ګنډلو نو پستن اورونه بل شول مننه امید صاحب کور ودر امید صاحب غزل ده چې ته چې خنجر خنجر بارڼه ګرځوې ته چې خنجر خنجر بارڼه ګرځوې فرهر فرهر به زما زړه ګرځوې ډک له خماره لونګینه یاره په لاره ځې په ما مازغه ګرځوې ډک له خماره لونګینه یاره پر لاره ځې په ما ماغزه ګرځوې او بغض کینه به له خپل زړه وباسې سهار صاحب بغض کینه به له خپل زړه وباسې نیت به له هر چا سره ښه ګرځوې شوخ صاحب شعر ده چې ولې غافل یې په تا څه شوي دي ولې غافل یې په تا څه شوي دي پښتونه ولې ځانو د ګرځوې مننه ولې غافل یې په تا څه شوي دي پښتونه ولې ځانو د ګرځوې زرمانه ځان سره ایمان وساته نور به په دې دنیا کې څه ګرځوې مننه